نام خدا و سلام بر شما با برنامه زیربنا با من داریوش احمدی خوش آمدید. در برنامه امروز در رابطه با باز شدن دوباره گذرگاه اسپین بولدک چمن بحث میکنیم. مهمان من در این برنامه آقای حسن مبارک عزیزی معین پیشین وزارت ترانسپورت هستند. آقای عزیز بسیار به برنامه خوش آمدید. در نخست میخواییم بپرسم که به دیدگاه شما باز بودن این گذرگاه برای مبادلات تجارتی افغانستان چقدر میتون ارزشمند باشه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ز نیکل او سلامونه تاسو ته درنو کارکونکو ټولو لیدونکو ته وړاندې کوم. دا موضوع د افغانستان په همدغې اساس وخت کې ډېره مهمه موضوع ده. زه په دې باور لرم چې ټول بنادر او ټولې هغه دروازې چې هغه د ترانزیت تجارت او د هغې دپاره خلاصیږي د افغانستان په اقتصادي وضعیت باندې مثبت تاثیرات لري. اما په څنګ کې باید ووایم چې د دوه اړخیزو تجارتي مبادلاتو یا د راکړې ورکړې دا یو تاکتیکي اقتصادي برخورد کیدلی سي، اما ستراتیژیک اقتصادي برخورد نه سي کیدلی. افغانستان خپله جغرافیه همدا ایجابوي چې افغانستان د ترانزیت په مبادلاتو باندې د ترانزیت په مرکز باندې بدل شي، د نړیوالو او د سیمه ییزو اقتصادي همکاریو په مرکز باندې بدل شي. دغه مسایل چې دي دغه مهم دي. بل دا چې د سپین بولدک لاره زه د دې استقبال کوم، اما په یو دروازه یا په یو لاره باندې یا په یو هیواد باندې په داسې اساسو شرایطو کې اعتقا کول دا د افغانستان دپاره یعنی هغه څه چې فکر کېږي داسې نه ده. افغانستان اوس هم له یو ډېر شدید اقتصادي او سیاسي بحران سره مخ ده. متاسفانه جنگ د افغانستان اقتصاد هم د دنیا له سیالۍ څخه غورځولی. زه د دې حالت څخه متاثر یم او متاسف هم یم، ولې امیدوار یم چې همدغه دروازې نه یوازې د پاکستان له جنوبي آسیا سره بلکې د جنوبي آسیا دروازه باید له مرکزي آسیا له دروازې سره وصل شي. افغانستان د ترانزیت د مرکز په توګه باندې باید مطرح شي. مونږ په تېر حکومت کې هم توقع ورکړی شوی چې د پاکستان تر څنګ مونږ د ایران سره د ایران له لارې له چابهار له هند سره جنوبي آسیا له یو لوی اقتصادي مرکز له هند سره مونږ تجارتي اړیکې درلودې، او له دې تر څنګ د منځنۍ آسیا هیوادونو ته او بیا د لاجورد لاره افتتاح شوه. دا هغه ټول هغه پروګرامونه او لارې وې چې د افغانستان په اقتصاد کې یې مثبت رول ادا کولی شوی او د افغانستان اقتصاد ته یې تغیر ورکولی شوی. مونږ دا تغیرات احساس کړل، دا مې په عملي توګه باندې احساس کړل. ځینې هیوادونه چې په ګاونډ کې راسره پراته وو او له ډېره وخته به افغانستان موټرو ته او مالونو ته حتی تر خپلو سرحداتو پورې اجازه نه ورکوله، ولې څه وخت چې نورې دروازې رامنځته شوې دلته یو توازن دی د اقتصاد د بازار په توګه باندې افغانستان رامنځته کړ، چې بیا وروسته د افغانستان د ترانزیت او د ترانسپورت د تسهیلاتو دپاره اسانۍ ډېرې رامنځته شوې. مونږ په چابهار کې ولیدل هند او ایران حتی 90% پورې په ځینو شیانو کې 100% تخفیف اعلان کړ، او همدارنګه هند په خپله باندې 50% خپل تخفیفات اعلان کړل. معنا یې دا وه چې دا دوی دې ته قانع وو چې د افغانستان د ستراتیژیکې نقطې په توګه باندې د منطقې د هیوادونو د همکاریو د مرکز په توګه باندې مطرح جغرافیه ده. درست. پاکستان به عنوان یک همسایه مخصوصا در مراودات تجاری با افغانستان زیاد ارتباطات خوب نداشته. متاسفانه این گذرگاه بالای یک ماه بسته بود و بسیار زیانهای زیاد به تجار افغان وارد شد. چه تضمین به نظرتان وجود داره که بازم همشه یک اقدام صورت نگیره و این دروازه باز بانه؟ دی متاسفانه دی پاکستان ټول اقتصادي روابط دی در سیاسي روابطو او دی سیاسي ستراتیژي تر سایه لاندې دی. دی تر اوسه پورې نه دي توانېدلي چې خپل اقتصادي اړیکې له هیوادونو سره له سیاسي اړیکو څخه بیل کړي، او دا د یو هیواد دپاره د ترقۍ دپاره د پرمختګ دپاره ډېره مهمه خبره ده. په دې کې شک نشته چې افغانستان هم ضرورت لري چې آزادو اوبو ته لار پیدا کړي، ولې په تېر
که مونږ چابهار ته لار پیدا کړه، د دې تر څنګ مونږ ترکمن باشي ته لار پیدا کړه چې هغه له لارې اروپا ته خپل موټرې هم ولېږلې او مونږ صادرات او واردات درلودل. مونږ د کټای په نامه باندې یو لوی روټ و چې هغه مو افتتاح کړه او څو معمولې د هغې لارې څخه راغلې. مخکې به په دې کې شک نشته چې دا لارې به هر وخت د یو سیاسي تهدید په توګه باندې دې استفاده کوله. مونږ کوشش وکړو چې همدغه اقتصادي روابطو توازن رامنځته شي تر څو مونږ وکولای شو چې دغه تهدیدونه او هغه اړیکې چې له سیاسي اړیکو سره نښلولې دي دا جدا شي. طبیعي خبره دا وه چې دا باید جدا شوې وای. مونږ په پورت محمد بن قاسم کې، یعنی د کراچۍ په بندر کې، د افغان تجارو کانتینرې به په میاشتو او په کلونو باندې ولاړ وي، اجازه به نه ورکول کېده. بل موټر به د افغانستان باروړونکي موټر به د واګا پورې اجازه نه ورکول کېدله، او که به ورکړه سوه هغه به هم بیرته مال نه سوی راوړلی افغانستان ته. نو مونږ چې څه وخت چابهار لاره یو بدیله لاره پیدا کړه، توازن رامنځته سو، بیا پاکستان په دې قانع شو چې هم یې د واګا لارې ته اجازه راکړه او هم د پورټ محمد بن قاسم او په ګوادر کې د افغان تجارانو لپاره ډېرې سهولیتونه رامنځته شول. متاسفانه دغه نوي رژیم له راتګ سره دا حالات، یعنی د توقع له توقع چې بهر حالاتو، دوی بیا همداسې دروازې وتړلې. زه چې څومره معلومات لرم همدا اوس هم په بوته کې او په چمن کې، په تورخم کې، د افغان تجارانو خصوصا دا تازه میوې او سبزیجات ډېر خراب شوي دي او په میلیونونو ډالر باندې تاوان او زیان ورته اوښتی. زه وایم چې د یو ښه همسایه په توګه باندې مونږ باید ستراتیژیک اقتصادي اړیکې له دوی د سیاسي اړیکو څخه بیل کړو. مونږ کولای شو چې د پاکستان د جنوبي آسیا د یو لو دروازې په توګه باندې له منځنۍ آسیا سره په ډېر آسانۍ سره وصل کړو. افغانستان دلته د یو ډېر ښه کیټلست یا د یو ښه کرکټر په توګه باندې لوبېدلی شي. له نوي رژیم څخه هم توقع دا ده چې د تیر په څیر باندې د تیر حکومت د هغه منطقوي اتصال برنامې او قراردادونه چې له هېوادونو سره سوي دي، قراردادونه چې د منطقې سره سوي دي او له نړیوالو سره دوه جانبه یا څو اړخیزه قراردادونه سوي دي، هغه تعقیب کړي او د تطبیق لپاره یې حاضر وکړي. څو ورځې مخکې د ازبکستان د ترانسپورت وزیر افغانستان ته تشریف راوړی و. زه امیدوار شوم چې ازبکستان په دې قانع ده، که څه هم نوی رژیم یې په رسمیت نه ده پېژندلی، ولې دی په دې قانع دي چې اقتصادي اړیکې باید د سیاسي اړیکو تر سایه لاندې رانه شي. زه امیدوار یم چې دا هغه فرصت ده، یو ډېر طلایي فرصت په افغانستان کې د نوي رژیم دپاره همدا رامنځته شوی ده چې دوی په منطقوي اتصال باندې زیات تمرکز وکړي او د دنیا والو چې دوی غواړي چې د دنیا اعتماد په دې باندې راشي هغه لاسته راوړي. درست. آقای عزیزی، یک نگرانی دیگه ایم که شما هم در قسمت از صحبتهایتان به او اشاره کردین، مرز تورخم با افغانستان است که در حال حاضر هم کالاهای زیاد از تجاران افغان، مخصوصا میوه‌جات و سبزیجات، در حال خراب شدن است و پاکستان اجازه نمیده که این کالاها وارد خاک پاکستان شود. حالا سوال اصلی این است که چرا حداقل در 20 سال گذشته یک تفاهم خوب با حکومت پاکستان صورت نگرفته که به گفته شما تجارت را با سیاست خلط نکنند؟ خب دا خو رښتیا هم په گذشته که له پاکستان سره هم دغه تفاهم او دغه مذاکرات و کوششونه ډیر و. مونږ ډیر مذاکرات له دوی سره درلودل، مونږ له دوی سره ناست و. د اپټا معاهده مې رینیوډ کړه، یعنی بیرته د اپټا معاهده اوس تیاره ده که نوی رژیم په هغه باندې کار وکړي او دا باید لاسلیک شي. د اپټا هغه معاهده چې له پاکستان سره مونږ درلوده او د داود خان له وخته د اټا په نامه باندې مونږ تر دا اوسه پورې قراردادونه له دوی سره تجارتي او ترانزیتي قراردادونه درلوده. ګوري، مونږ له پاکستان سره څو قسمه پروتوکولونه لرو. یو دا ده چې دوه جانبه است، افغانستان دوه اړخیز دی، افغانستان او د پاکستان دی. یو دا ده چې د اپټا چې ما مخکې ذکر وکړو چې دا ټریډ ترانزیت ده، یعنی معنا دا ده چې ترانزیتي تجارت موافقتنامه مونږ له دوی سره کړې وه. دا د دې وخت پوره سوی ده، شپږ میاشتې د دې اکسټینشن واخیستل شو چې په هغه وخت کې زه هلته مسؤلیت مې درلوده. او بیا وروسته د دغې اپټا چې دغه محتوا کې ډېر زیات تغیرات راغلل، دلیل همدا و، دا تغیرات هم افغانستان راوړل، مونږ راوړل. دلیل همدا و چې په تېره موافقتنامه کې دغسې څه نه و چې د افغان تجارانو دپاره، د افغانستان د ترانسپورترانو دپاره
تسهیلات یا سهولتونه په هغه کې ځای پر ځای سوي وای او د هغوی مشکلاتو ته جواب ویلی وای. موږ په دې معاهده کې یا په دغې قرارداد کې ډېر زیات تغیرات راوستل، تقریبا 60% په دې کې تغیرات راغلي دي. دې څو پروتوکولونه موږ اماده کړي وو چې دا باید امضا شوی وای. په هغه وخت کې خو دغسې یو تغیر راغی، تحول راغی، او د دې تحول په نتیجه کې موږ ونه توانېدل چې پاکستان سره همدغه شی امضا کړو. او پاکستان هم دې ته قانع شوی ځکه و چې د افغانستان مختلفې او بدیلې لارې پیدا کړې وې. هېڅ ضرورت دې ته نه لیدل کېدل، یعنی موږ ډېر ضرورت په هغه وخت کې نه لیدل کېدو چې موږ پاکستان ته د یو عذر په توګه وایو چې تاسې ته، بلکې موږ د یو پارټنر په توګه باندې، د یو شریک په توګه باندې موږ له دوی سره معامله درلوده او دوی هم اماده شوي وو. په هغوی باندې مذاکرات وشو، سند اماده شو. اوس نوي رژیم ته ضرور دا ده چې له پاکستان سره دوی همهغه معاهده کولای شي هغه امضا باندې امضا کړي، او د دې تر څنګ د نوي رژیم د اقتصاد په برخه کې، د ترانزیت په برخه کې، د تجارت په برخه کې تر اوسه پورې دوی خپله پالیسي نه ده بیان کړې، نه ده اعلان کړې. دوی باید خپله پالیسي عاجل اعلان کړي، تجارانو سره یې شریک کړي، ملکونه او هېوادونه په دې باندې پوه شي چې آیا د تیر په څیر باندې دوام ورکوي او که په هغوی کې تغیرات راولي. درست. آقای عزیزی، بله، اگر قرار باشه که پاکستان به همین روی کرد غیر صادقانه ادامه بده و جنجالزا باشه برای تاجر افغان، به نظر شما مقاصد بدیل برای کالاهای صادراتی افغانستان کدام گزینه ها میتونه باشه؟ ګورې، موږ ډېرې لارې لرو، ډېرې لارې لرو، خو ما ځکه دا مخکې وویل چې نوی رژیم باید خپله ترانزیتي، اقتصادي او ترانسپورتي پالیسي په واضح توګه باندې له ولس سره شریکې کړي، له نړیوالو سره او له سیمې له هېوادونو سره دوی باید په هغې پر بنسټ باندې تعامل وکړي. موږ ګوره، د که چیرې موږ ما مخکې وویل چې موږ پاکستان ته ولې ضرورت لرو، اول دا ده چې ولې ضرورت لرو. ځکه ضرورت ورته لرو چې پاکستان د آزادو اوبو ته د ګوادر او د پورټ محمد بن قاسم څخه موږ نړیوال ترانزیت دپاره له هغوی څخه موږ ضرورت درلود، او دویم دا و په دوم قطار کې سي دوه جانبه دوه اړخیزه تجارت او ترانسپورتي روابط و. اوس موږ د آزادو اوبو دپاره دغه اول بحث ده، دا موږ په چابهار کې تکمیل کړی ده. په لاجورد په لاره کې د ترکمنباشي له بندر څخه استفاده کولای سو، موږ اروپا ته خپل مالونه لیږلی سو، د کټای کوریډور د ایران له لارې موږ کولای سو. په عین زمان کې د موږ بندر عباس کې په ایران کې د څو پروتوکولونه او معاهدې له هغو څخه لرو. موږ که وغواړو، افغانستان که وغواړي کې سي د اقتصاد په برخه کې، د ترانزیت او د ترانسپورت په برخه کې، د همکاریو د مرکز او د یو تعادل او توازن رامنځته کولو دپاره موږ هڅې وکړو، موږ کولای شو. هغه ظرفیت او هغه کپاسیټي په افغانستان کې موجوده ده چې له همدغه څخه استفاده وکړي او منطقه سره وصل کړي. منطقه تر ټولو زیاته اړتیا چې اوس لري هغه اتصال ته لري. پاکستان جنوبي آسیا ته ضرورت لري، هند مرکزي آسیا ته هند ضرورت ورته لري. د جنوبي آسیا ټول هېوادونه د انرژي د مصرف کوونکو زیات انرژي مصرف کوونکي هېوادونه په جنوبي آسیا کې دي او تولید کوونکي منځنۍ آسیا دي. د دغو دواړو په توګه د یو پل په توګه افغانستان مطرح ده. افغانستان دلته ګوره، دوی هر هغه څنګه تاسې ګورئ که موږ وغواړو چې په اقتصادي برخه کې سنګاپور موږ مطالعه کړو، د سنګاپور یعنی ډېر لوړ عواید چې دي هغه د دوی له ترانزیت له برخې راځي. افغانستان د ترانزیت په برخه کې، د وصل په برخه کې له لوړو ظرفیتونو څخه برخورداره ده. هغه پریم دی چې معدن څومره دي، داخلي تولیدات څرنګه دي، صادرات به څرنګه سي. زه خوشحاله شوم چې نوي رژیم پرون په چین ته د هوایي دلیز له لارې جلغوزي ولېږلې. ګورې، دا هوایي دلیزونه چې پخوا به خلکو داسې تبصرې هم کولې وای، دا هوایي دلیزونه هوایي خبرې دي، دا هوایي خبرې نه وې. دا رښتیا هم خلکو به همدغه باندې ډېره پروپاګنډه کوله، ویل نن چې نوي رژیم همدا اقدام د چین سره وکړو، زه د دې استقبال کوم، دا یو ښه کار کړی ده. او په دې په تعقیب سره باید د نورو برنامې، د چابهار پروګرامونه باید دوی تعقیب کړي، د کامسیک پروګرامونه باید دوی تعقیب کړي، اپټا معاهده باید دوی امضا کړي، لاجورد قرارداد او لاره چې ده هغه باید د تطبیق مرحلې ته ولاړ سي، نړیوال کنوینسیونونه سي دي سي. ما
هغه وخت کې مسولیت درلود د ټی آی آر چې نړیوال کنوینسیون ده، سی ایم آر نړیوال کنوینسیون ده، کارنیټ تو پاساج نړیوال کنوینسیون ده، هغه ډېر مهم دی د افغانستان د اقتصاد او د ترانزیت او د ترانسپورټ په برخه کې. هغوی وضعیت ما اخیستی و، په هغه وخت کې به تېر حکومت واخیستی دی وضعیت، او دغه ټول کنوینسیونونه آماده دي، وزارت خارجه کې به موجود وي، په ترانسپورټ کې به موجود وي. دوی له هغو څخه باید استفاده وکړي، د افغانستان د تجارانو لپاره، د افغانستان د سرمایه ګذارانو لپاره باید تسهیلات رامنځته شي، او د افغانستان هم د دنیا په هغو هیوادونو کې چې په اقتصاد په رشد په برخه کې کار کوي، افغانستان باید د هغو یو عضو وګرځي. درست. داشتن ارتباط خوب با همسایه های افغانستان که بیشتر مراودات تجاری هم با اینا صورت میگیره، چقدر میتونه بالای اقتصاد افغانستان که گفتم میشه حالا در حال حاضر در آستانه فروپاشی قرار داره تاثیر مثبت داشته باشه؟ ما پیش هم عرض کردیم که روابط خوب اقتصادی با همسایه ما مثبت تاثیرات مثبت دارد، در یه شک نیست. اما یه یک اقدام تاکتیکی شده میتونه، ولی استراتژیک شده نمیتونه. ما مراودات زیاد با جمهوری اسلامی ایران داریم، با پاکستان داریم، با ازبکستان داریم، با تاجیکستان داریم. دغه ټول انتقالات او مبادلات چې دي، دا د افغانستان په اقتصاد باندې مثبت تاثیرات کوي. اما د دغو ټولو نورمونو، نړیوالو منطقوي اقتصادي نورمونو چې مخکې ما ذکر وکړو، د دو نه عملي کول به همدغه همکاري له منځه وړي، او دغه روابط چې ځینو هیوادونو تر خپل سیاسي روابطو تر چتر لاندې ساتلي دي، دا به یو ډېر خطرناک شکل اختیار کړي. بله. تفاهم‌نامه‌ای که با کشورهای همسایه صورت گرفته بود به خاطر سهولت صادرات افغانستان به کشورهای منطقه و کشورهای اروپایی که یکی از او با کشور ترکمنستان هم بود که از طریق بندر ترغوندی تجار افغان میتونست محصولات خود را به اروپا بفرسته، چرا به نظر شما تعقیب نشد؟ چرا در حال حاضر این پروسه استاده است و چقدر به نظرتان میتونه زیان وارد بکنه بالای اقتصاد افغانستان، تجارت افغانستان و روحی تجار افغان؟ متاسفانه ما مخکې از عرض وکړو چې ځینې هیوادونه خپل اقتصادي روابط، سیاسي روابط تر چتر لاندې ساتي. ترغوندی جسی کومې محمودی اروپا خواته یا ترکی او له ترکی چې اروپا ته رسیدلی، هغه د لاجورد لاره چې مخکې ما ذکر وکړو هماغه لاره وه. په دې کې افغانستان، ترکمنستان، جورجیا، ترکیه او آذربایجان په دې کې شامل وو چې همدغو هیوادونو له لارې همدغه مسیر به طی کېدو او اروپا ته دې افغانستان مالونه به د افغانستان په موټرو کې رسېدل. اول خو زه بحث په دې باندې کوم چې په دې کې یو څو تخنیکي ستونزې پیدا شوې. اوله تخنیکي ستونزه دا وه چې د افغان موټر چې هلته د یو تجربې په توګه باندې موږ بعضې موټر او مالونه ولېږل، په لاره کې له ځینو مشکلاتو سره مواجه شو. یو مشکل دا و چې افغانستان د ویانا کنوینسیون سي ترافیکي نړیوال اصول په هغه کې بیان شوي دي، د هغې وضعیت نه درلود. هلته موږ متوجه شو چې نړیوال کنوینسیون د افغان موټرو لپاره څومره مهم ده چې افغانستان موټر باید په خارج کې د انتقالاتو دنده ترسره کړي. متاسفانه هغه لیسانس به لري چې موږ باید ډریورانو ته ورکړی وای، هغه هم د ویانا کنوینسیون په بنیاد باندې باید موږ ورکړی وای. متاسفانه د ویانا کنوینسیون 1968 کې د دې اقدام سوی و، اما وضعیت نه و ترلاسه سوی، ولی افغانستان بینالمللي لیسنسونه ورکول دغه یوه ډېره لویه ستونزه وه چې د موږ موټرو ته هلته بیا اجازه نه ورکوله کېدلی شي تر څو تاسو د ویانا کنوینسیون عضویت وانخلي. خوشبختانه په دغه اخیرو وختونو کې موږ په دې وتوانېدل چې د ویانا کنوینسیون عضویت ترلاسه کړو. اوس هم د افغانستان د ویانا کنوینسیون یو برخه ده. دومه خبره د ځینې سیاسي موضوعات هم په هغو کې و. سیاسي موضوعات دا و چې موږ همسایه ایران نه غوښتل چې همدغه لار څخه انتقالات ترکیې ته وسي، ځکه چې دوی له ترکیې سره ویزا هم نه لري، او ډېره لنډه لار د دوی لپاره ده چې دوی غوښتل چې د افغانستان مالونه د ایران له لارې ترکیې ته ترانزیټ شي، یا ترکیې مالونه د ایران له لارې راشي چې د ترانزیټ هغه مفاد چې دي هغه دوی ترلاسه کړي. او په عین حال کې د لاجورد لارې ځینې سیاسي رقیبان او حریفان چې پخوا هم له دوی سره مشکلات درلودل، هغه په همدې مسیر کې واقع وو.
دویم دا و چې روس هم تشویش درلو چې هماغه لار چې له اروپا سره مستقیمې اړیکې د منځنۍ اسیا د هیوادونو له لارې له افغانستان سره تامینېږي، دوی د خطر یو څه احساس کاوه. دریمه خبره دا وه چې مسیر هم د تجارانو دپاره یو څه اوږد معلومېده، ولې د موږ هدف صرف اروپا نه وه چې له همدغه لارې څخه اروپا ته ورسېږي، بلکې د موږ هدف دا وه چې نړیوالو ازادو اوبو ته ځان ورسوو چې هغه موږ ورسوو ترکمن باشي پورې. اوس د دې له دې وروسته موږ له ایران سره دوه اړخیزه د حمل و نقل کمیټې په نامه باندې یوه کمیټه لرو چې د هغې آخري اجلاس یا آخري مذاکرات ما پخپله ترسره کړي دي او یو سند مې امضا کړی ده چې په هغې سند کې د ایران سره د ټولو مراوداتو او په څنګ کې د افغانستان تجارتي او ترانزیتي مسایل له نورو هیوادونو سره په هغې کې موږ فیصله کړې. په عین حال کې موږ له پاکستان سره مذاکرات په دوبۍ کې وکړو او هغوی هم موږ ته دا وویل چې د افغانستان موټر او انتقالاتو ته به اجازه تر واګه پورې ورکوو او بیرته به دې انتقالات کولی شي. موضوعات دا دي چې په ځینو حساسو شیانو کې که د چا بهر لاره د پاکستان دپاره ډېره حساسه وه، ځکه چې تر ګوادر موږ ته نږدې وه، ارزانه نږدې او لنډه لار وه او ازاد اوبو ته هم لار پیدا کړه. موږ مستقیم د چابهار له لارې له هند سره روابط تامینولی شو. مخکې به موږ کول چې د پورټ محمد بن قاسم یا د واګا له لارې پاکستان ته بدلو، واګا ته بیا وخته هند ته اوښتل. په چابهار باندې موږ مستقیم د ایران له لارې له هند سره دغه روابط تامین کړل او څو محملې رد بدل شي، اوس هم هغه عملي ده، هغه لاره اوس هم عملیاتي ده. دغه چې څه وخت هلته موږ د چابهار په اړه باندې موږ اقدام وکړو، پاکستان د تحذیر سو چې واګا ته تاسې اجازه درکړو. اوس پاکستان دا ویني چې افغانستان ایران خپل سرحد بند کړی ده، منځنۍ اسیا خپله باندې په دې باندې فکر کوي چې څرنګه اقتصادي روابط له افغانستان سره تامین کړي. اروپایي هیوادونو تر اوسه پورې سفارتخانې هلته نه دي خلاصې کړې، د دې تجارتي آتشي او تجارتي مسؤولین هلته موجود نه دي. له دغې حالات څخه بیرته پاکستان فکر کوي چې افغانستان ټوله اتکا به په موږ باندې کوي، کله لاره بنده کړي او کله ورور په تورخم کې خلک یې په لینونو کې درولي وي، کله ویزا ورکړي وایي زموږ ویزا درکوو چې تاسو پاکستان ته راسئ، بیا په ویزا باندې اجازه د دخول نه ورکوي، وایي تاسو به یو پرمټ لیټر هم اخلئ چې د نړیوالو قوانینو او اصولو کاملا مخالف ده. د نوی رژیم باید پاکستان له ډیپلوماټیکو چینلونو له لارې همدغه موضوعاتو سره جدي تعقیب کړي او خپله ترانزیتي تجارتي او اقتصادي پالیسي هر څومره چې زر کولی شي نوی حکومت یې باید تعریف کړي، اعلان کړي او منطقي هیوادونه باید په دې باندې پوه شي سره د افغان. آقای عزیزی، نقش سکتور خصوصی را چگونه ارزیابی میکنین؟ سکتور خصوصی در طول سالهای گذشته چقدر تانسته با کشورهای همسایه و مقاصد صادراتی افغانستان ارتباط خوب تجاری را برقرار کنه؟ از ما په فکر په دا شل کلن مزل که تر طولو زیاد رشد سی پا افغانستان که سوی و آغا سکتور خصوصی وکن او څومره همکاری چې له دولت سره سوی دی د اقتصادي روابطو په برخه کې سکتور خصوصي کړی دی. سکتور خصوصي خدمتونه د افغانستان لپاره، د افغانستان د ولس لپاره، د وګړو لپاره، د دې خاورې لپاره نه هېرېدونکي دي. له دوی سره بد چلند په منطقه کې یا په افغانستان کې دا به یوه ډېره لویه جفا وي. زه د سکتور خصوصي دغه بحراني حالت چې اوس رامنځته سوی ده، د دوی تاسف او مایوسي ګورم، ولې بیا هم د دوی رول ډېر مهم ده، ځکه چې د هېواد حکومتونه خالي اړیکې او پالیسي طرزالعملونه جوړوي. د دوی د روابطو د تامین دپاره دوی زمینه مساعدوي. نور تجارت خو ټول سکتور خصوصي کوي، که پاکستان کې کوي سکتور خصوصي ده، که په ایران کې کوي، که په افغانستان کې کوي، که په منځنۍ اسیا کې کوي. دا سکتور خصوصي ده چې دوی د حکومتونو د پالیسۍ د تطبیق دپاره یو بنیاد ګرځېدلی ده. افغانستان خوشبختانه د سکتور خصوصي په دې شل کلن مزل کې ډېر رشد کړی ده او اوس هم په دې برهني حالت کې وینم ګورو چې سکتور خصوصي کرش ډېر لوی تاوانونه یې ولیدل، لوی لوی زیانونه یې ولیدل، ولې بیا هم خپلو هڅو ته دوام ورکړی ده چې د مننه وړ دي. تشکر. به عنوان جمعبندی موضوع و آخرین پرسش، به دیدگاه شما چه راهکارهایی میتونه وضعیت صادراتی افغانستان را در حال حاضر کمک کنه؟ اول دا چې نوی رژیم باید عاجل خپل اقتصادي پالیسی باید اعلان کړي،
د منطقي له هوادونو سره د تیر قراردادونو په تطبیق کې عاجل مذاکرات شروع دي. دوی ډیر وخت نه لري، ډیر کم وخت لري. په دې کم وخت کې باید دوی تیز، عاجل او ستراتیژیک قدمونه پورته کړي. په عین حال کې د سکتور خصوصي د سرمایو د تضمین اطمینان باید ورکړل شي. بانکونه باید په عاجله توګه باندې د سکتور خصوصي د تجارانو دپاره هغه څه چې د دوی پیسې بندې کړې دي هغوی د اجرا دپاره د عاجل اقدامات ترسره شي، او په عین حال کې د همسایه هیوادونو سره چې هغه ډیپلوماټیک یا کور ډیپلوماټیک مشنونه هم په افغانستان کې تر اوسه پورې لري، لکه پاکستان ته تاسې اشاره وکړه، له هغوی سره د عاجل تفاهم ویسي، د نوي قراردادونو د افتا چې ماده وه له هغوی سره د عاجل لاسلیک شي، پروتوکولونه د نهایي شي. د ایران سره د تیرو قراردادونو او د منځنۍ اسیا سره د تیرو قراردادونو په بنیاد باندې مبادلات او تعاملات رامنځته شي. د دې تر څنګ افغانستان حکومت هم باید له نورو سیمه ییزو هیوادونو سره چې هغه په نړیوال ترانزیت او ترانسپورټ کې مهم رول لري، د افغانستان شریکان دي، د افغانستان باید اطمینان ورکړل شي چې افغانستان خاوره د دوی د ترانزیت دپاره، د دوی د تجارت دپاره، د دوی د انتقالاتو دپاره مسؤول د همکاریو د مرکز په توګه باندې باید مطرح شي. او تر ټولو ستره ستونزه دا ده چې په اواخرو کې لیدل کېږي چې یوازینی شی چې د نوي رژیم په لویو لاسته راوړنو کې حساب پرې کېدو یا پې کېږي چې دوی امنیت رامنځته کړی دی، ولې امنیت د ثبات یوه برخه ده، ثبات ته تر اوسه نه دي رسېدلي. او په دې اواخرو کې وینو چې ځینې امنیتي ستونزې رامنځته شوې دي. دا باید عاجل اقدام وشي که امنیت تامین نه شي، ثبات دلته موږ ونه وینو، د لویو لویو پروګرامونو څخه به افغانستان پاتې شي. پخوا هم د ټاپي او کاسا ټاپ 2 او دغه لولو پروژې چې د انتقالاتو او د ترانزیت په برخه کې له منطقې سره موږ درلودل، متاسفانه دلیل یې همدا و چې وځنډېدل، چې ناامني وي، جنګونه وو او دغه مشکله. تشکر از حضورتان آقای حسن مبارک عزیزی، معین پیشین وزارت ترانسپورت. حالا هم توجه کنید به نرخ اسعار خارجی در برابر پول افغانی در بازار امروز کابل. نرخ طلا. از توجه و همراهیتان سپاسگزارم. برنامه زیربنا در همین جا به پایان میرسد. خدا نگهدار.